مهما يكون من شيء أي وجد شيء كثيرته یو شی موجودی بعد الحمد پس حمد دی الله نه الله نوالی دی الله په نعمتونو کدا وی فإن اصول سره سلاسل یا بداوی چې اصول سره بدري والمقدم حق فقد التالي اول جزء حق تکتوای ان كانت الشمس طالعه فالنهار موجود كان ورخت لای به بروز موجودی لكن مقدم حق فقد التالي مقدم خو حق تن وقو خطر ہے روج موجود ہے دا روج موجود ہے دا نتیجہ ہے دلتا ہم دا سکر اما بعد حمد اللہ علی نوالی ای مهما یکم من شیئن بعد الحمد علی نوالی مهما کچیرتا یکم من شیئن وجد شیئن بعد الحمد علی نوالی پس تحمد نپا نعمتون دی اللہ کچیرتا یو شای موجودی پس تحمد نپا نعمتون دی اللہ فإن اصول شرع ثلاثه اب اصول شرع دریوی والمقدم حق المقدم وقتا دا خطوی نے بدیہی دا یو شای موجود دا پس تحمد نا دا دنیا پرتا دا دا مقدم وقتا چی یو شای موجود دا پس تحمد نا چی دا موجود دا دا منی کہ بدا خام منی چی اصول شرع دی ولی لیکن دا ہونے دی ضروری چی پس تحمد نا یو شای موجود دا دا بورڈ لگی دا سپرائی پرتی دی نسوار پراتے دی دا ہونے دی ضروری سگریٹ شتا تے چکیا کنے چکے کلا سکا سگریٹ کو چکو کو نہ لگا خالی نسوار کوا طبیعت تی برابر نہیں بیا کو نسوار دا غنم ورکوا دیر نه دا وانا کہ اما بعد الحمد لله علی نوالی اما ما یکم من شیء مهما کچیرتا یکم من شیء وجد شیء دا کان تمد په معنا دی وجد شیء دا شیء فاعل دا په معنا کې کچیرته یو شی موجودی پس تحمد نه د اصول سره درې مقدم حق تا یو شی موجود ده پس تحمد نه دا دنیا پرته ده او دا بدیهی خبره ده او ډیر شان ته ما ضرورت نشته او شته د اصول سره درې خو بخام خامنه کدی ته ما ضرورت تا اوسته اعتراض وکړي چې کوم ملازمه ده ملازمه تړون تړون دلیل څه ده چې ته انوار خطلې به ورځ موجود دی دې کې تړون څه دلیل ده تړون ملازمه ته وایي تړون دلیل ده کنه چې نور علت او ورځ معلول ده چې علت به معلولي نور سبب ده ورځ مسبب ده چې سبب یې مسبب دی تړون دلیل دلته تړون دلیل څه ده یو شی پس تحمد نبی به اصول سره ولې درې دې څه تعلق ده دلیل دی ملازمه دی تړون څه ده ادعا دی مصنف تا مصنف وايي قبل دلیل نه ما دا ودا دا چې دا منې کنه چې پس ته هم نه یو شاستا به دا بخامخا منې ما دا ودا چې دا ومنه چې اصول سره دی ما ادعا نه ما دا ودا چې دا ومنه ولې تا دا ودا چې دا ضروري دي سره اصول سره دی پس ته هم نه یو شا موجود ده هونه دي ضروري چې دا نه دي ضروري دا ته منې چې دا ضروري دي ها او خامخا ومنه دا دلیل ملازم پیغو بگم